السلام علیکم دوستانو، خیر خلاص وای تاسو هیله چروغ جوړ خوشاله سوکاله بریلی اوسه د بیا هم دل مرمه خام خبرونه ده او په دې هیله چې ورځ مهم خیر سره تیر کړی د کورونا څخه په امان کې اوسه او بیا هم عمر لمر تاسو سره په مرمه خام خبرونه کې او په دې هیله چې خبرونه در پای از مو ملته او کې از مو د خبرونه څخه تاسو خوند واخلې او په دې هیله چې کوم خبرونه چې تر دې مته تاسو وړاندې شوی دي دغه خبرونه څخه هم تاسو خوند اخیستې معمولا البته مونږ تل کوښښ کړی چې ښې ښې خپرونه ښې ښې ښه میلمانه تاسو ته راوغواړو او نن هم په خپرونه کې یو ډېر ښه میلمه لرو، یو میلمه لرو البته. نو دا میلمه چې څوک دی دا به د خپرونې په لړ کې تاسو پوه شي چې وبه یې ګوري چې دا څوک دی او له کوم ځای څخه مونږ سره په تماس کې دی. مونږ کوښښ کوو چې میلمانه راوغواړو خو دا چې کرونا مونږ ته هسته اجازه نه راکوي تر څو ډېری میلمانه مونږ ته سټوډیو ته راشي، نو کوښښ کوو چې دی دغه ټیکنالوژي له لارې د ډېرو لرو لرو لارو څخه تاسو میلمانه را پیدا کړو او تاسو در وپېژنو څوک چې نه پېژني او د دوی د خبرو څخه خوند واخلو او کوم مفید معلومات چې ورکړي دغه څخه هم ګټه واخلو. نو کوښښ کوو ښې ښې خبرونه تاسو ته وړاندې شي. نو شیر احمد هم نن موږ سره خبرونه کې شته، هوا هم ګرمه شوې ده، شیر احمد باندې خولې را روانې دي او شیر لر به درته وایي که شیر احمد صحیح ده؟ شرلر سید ها شرلر ستړی مشه او سغوري دي مننه غوري خزه ته زیات دي. سلام تاسو ته لیدونکو ته نن لپاره چیکن پاستا ته رو چې ډیر ساده خواړه دي او ډیر خوندور هم دي. نو دا همیشه وخت په اروپا کې ډیر آماده کیږي، یله تاسو هم تیار کړئ خو ځینې مواد ما پکې زیات کړي ځکه چې دغه خوند لږ ذره برابر شي. نو هغه د څه کې غوښه چې سره کړو مکرونی وی شول یو لږ ذره ساس د رومیان سره ګډي یا د کیچپ ترخه نو تین خوند اخلي. خو موږ افغانان باید عمر په خوړو کې پیاز او مرچک او مسالې وکړو ځکه ما دا پکې نیولې دي چې بیا ځین دوستان نه خوښوي وایي چې دې کې رومیان نشته، پیاز نشته، مساله نشته، خوند به سي. نو دې لپاره څنګه کې دغه مواد ما هم زیات کړی دي او د ساس په ځای باندې ما چکر اغیسته چکر سره زیات عمر جانه ډېر ښه. او دا به انشاءالله نوش جان کوو خو د دې خبرو تر شا خوا هم غواړم چې هغه دوستان چې د هېواد څخه بهر دي هغوی ته هم یو هغه سپیشل سلام وړاندې کړو او خدای دې وکړي چې راته روغ جوړ خوشحاله سوکاله اوسي. ځینې دوستان په اروپا کې دي، ځینې په امریکا کې دي، هر چیرې چې دي خدای دوی مونږ ته خوشحاله لري، آباده لري. زما خپله ډېری دوستان دي چې د هېواد څخه بهر دي، ډېره باندې ګران کسان دي چې تللي دي د هېواد څخه بهر دي او خدای دې وکړي چې یو ورځ هېواد کې سوله راشي او امن وي او هر رقم ته امکانات په افغانستان کې. نو زه مطمئن چې دغه ټول د دې زموږ زړه سرونه چې دي دا به بېرته زړه سر ورته وایي که نه، دا به بېرته هېواد ته راځي او یو ځای به په خوشحالۍ کې ژوند کوو. نو په همدې هیله موږ هم خپله خبرونه پیل کوو د سولې په هیله چې سوله راشي او زموږ ټول هغه عزیزان چې د هېواد څخه بهر دي هغه هم راشي او په افغانستان کې د افغانستان لپاره خدمت وکړو، ټول یو ځای کار وکړو او دا وطن دغه دردیدلی وطن جوړ کړو او نور د دردونه او د پرخنونه د افغانستان څخه له منځه لاړ شي او څه رقم ته ژوند وکړو، خوشحاله ژوند وکړو. اروپا کې ژوند کوي داسې ژوند وکړو موږ تاسو لکه امریکا کې ژوند کې دغه لکه هغه آرامش چې دی هغه چې د هیر او ترس نشته کنه دغه سې یو ژوند موږ تاسو به دولرو او هغه خپل بچیانو سره وکولی شو آزاد توګه بازار ته راشو. اوس خو خبره ترې روان دي، ان شاء الله صلح به راځي او یو دار چې نه چې ډیره مهم هغه د دغه وایرس د وایرس ته چې ونه دا به ان شاء الله ورشي دا یو شیر جوړ نک کنه ما ته د شیر جوړ کوم د وایرس ته د شیر جوړ نک کورونا ته به زه جوړ کړم، ما الهامي چې راشي به زه درته جوړ کړم. خبره ده شیر احمده، اکثرا د کوم هېوادوال چې د هېواد څخه بهر تللي دي دوی د دې لپاره تللي چې په افغانستان کې د سبا لپاره د ژوند تضمین نشته، نشته بله بله ژوند تضمین نشته. نو دوی هلته د دې لپاره تللي تر څو د خپل اولاد لپاره یو څه وکړي، کنه دوی هم نه غواړي د خپل هېواد څخه لاړ شي خو دا چې دوی تضمین د دوی د ژوند تضمین نشته، دوی د اولاد د ژوند تضمین نشته او تر څنګ د سبا لپاره د کار کولو کوم زمینه نشته چې یو ځای کار نه خلاصیږي بل کار به ورته پیدا کیږي او پیدا کیږي نه. خو په دې برخه کې اکثرا افغانان په دې هڅه کې دي تر څو د هېواد څخه بهر ته لاړ شي او یو هوسا ژوند په یو بهرني هېواد کې ولري. ای کاش موږ هم داسې هېواد درلودی
چې نور د دې افسوس کله چې یو ځل افغانستان ته راغلی او دلته یې ژوند کړی وای. نو په همدې هیله موږ هم یو چې افغانستان داسې ورشي چې جوړ شي او بهرنیان وغواړي چې په افغانستان کې ژوند وکړي. ما کله فکر هم نه دی کړی چې یو داسې وخت به کېږي چې یو څوک وایي چې والا په دې فکر کې چې زه افغانستان ته لاړ شم، افغانستان کې ژوند وکړم، او افغانستان کې به زه راحته ژوند لرم، آرامه ژوند لرم، زما ژوند به تضمین یي، د اولاد ژوند به مو تضمین یي، د هغه به تضمین یي، د هغه به تضمین یي. خو دا خبرې ایکاش ایکاش په افغانستان کې د حد بې حده ډېر شوي دي، بې حده ډېر شوي دي. او پرکې مواد د مواد دا پاتې شو، دا پاتې دي، دا به زه داسې ګرم راغلی وم. خیر، زر زر مواد مواد معرفي کو بیا نور دمو کې به ووایو چې دا څه ډول آماده کېږي، ځکه چې لومړی دغه مواد ډېر مهمه دي چې دا به ورته وایو چې چکن پاستا سره هم تیارېږي. تاسو ته ووایم لیدونکو، البته مکروني یو پاکټ، غوښه 500 ګرامه، رومیان درې دانې، پیاز یو دانه، ګشنیز ضرورت قدر، چکه 100 ګرامه، یو قشقه روب، اوږه مرچک، مسالې نه هم ګټه اخیستل کېږي. لومړی به غوښه سره کوو، رومیانو سره، او مکروني به یې شیل کېږي. بیا به نورې خبرې تاسو ته په دمه کې لږ لږ به کوو، لږ لږ به وخت اخلو تر څو تاسو هم پوه شئ چې دا څه ډول آماده کېږي. ډېر ساده دی، ډېر اسانه تیارېږي. وایي چې نوم خارجی دی خو پخلی یې ډېر اسان دی. او دا کورتي مې لږه داسې جوړه کړمه، اوسه شو سمه شو کنه. او مننه کو، تا ته به اسانی ټول شان خو ماته اسان نه دي، او ماته خوړل اسان دي، تا ته جوړول اسان دي، ماته خوړل اسان دي. نو په هر صورت ان شاء الله به د خبرو په لړ کې دغه خوراک هم مونږ خورو. خو باید ووایو چې د مې ته نږدې وو، او د مې نه وروسته مونږ سره یو میلمه ده، د سکایپ له لارې به دې سره اړیکه نیسو. او دا میلمه چې څوک ده، دا به د مې نه وروسته تاسو ته وایم. اوس به لاړ شو د مې ته دوستانو، د مې اخلو ډیر ژر بیرته راګرځو. دام خراب دوستانو، لمر مخام خبرونه ده. او په دې هیله چې بیا هم موږ سره پاتې شئ د خبرونو تر پای، او په خبرونه کې موږ سره ډېره ښه میلمه هم ده. اول یو ځل بیا هم شیر احمد ته ورځ. شیر احمده، لږ څه نور هم که معلومات ورکړي، لږ څه فکر کوم معلومات تکمیل لو کنه دوستان ته که معلومات ورکړي. و ډېره مننه عمر جانه، مواد معرفي کړه. البته لومړی تاسو وینئ چې غوښه په کړی کې زیاته شوه، او لږ ذره غوړي ضرورت دی، ورسره زیاتېږي. وروسته دغه بیا اوږه مرچک او روب، پیاز، رومیان، دا ټول یو ځای ورسره زیاتېږي. دې ته یو لس دقیقې دم ورکوو. په آخر کې به لږ ذره مصاله ورسره زیاتېږي. هر مصاله چې ستاسو په کور کې خوښیږي، په خوړو کې کاروئ، د هغه نه ګټه واخلئ. اوبه ایښي دي چې دا وشیږي. دې سره بیا مکروني زیاتېږي. مکروني سره یو لږ ذره غوړي او سرکه هم زیاتوو، ځکه چې سرکه یو لږ ذره سپینایي رنګ ورته ښایسته کوي، او غوړي نه پرېږدي چې دا ونښلي. وروسته د هغه نه بیا دا به صافوو. په آخر کې به په سیرې دا اچول کېږي. داسې نه ده چې دا به مکسوئ، مکسول ته ضرورت شته. د مکروني چې تاسو ایښولی دي، هغه سره به لږ مالګه ماچوئ چې مالګه ولري. بیا به نو په شخاب کې هغه زیاتېږي. په سیره به یې د غوښه چې سره شوي، نو زموږ ستاسو چکن پاستا بیا آخر کې تیارېږي. او چکه به څنګ کې یو لږ ذره دوه قشقه اچوئ. د چا چې نه خوښېږي چکې نه استفاده وکړي، کولی شي چکنی نه استفاده وکړي، او نور داسې ساسونه شته چې دغه نه استفاده وکړي. او نن موږ سره دوستانو په خبرونه کې دلربا ده. دلربا جان، ستړي مې شي، ښه راغلاس درته وایي. دلمر ماښام خبرونه ته زما د نړۍ ټول منوالو ته نور کې چې په کوم ډول په دې کې کوم څه سپیکټ سلام. دلربا وایي چې تر دې دمه څو سندرې لري، پښتو سندرې چې دوستان سره شریک کړي، چې کوم کوم سندرې دي؟ سندری میسو دی، تیر کټ کړي میسو دی. څو سندری لري په مجموع کې؟ ټول سندری چي دي. ما خو ډیر کار کړی دی، فلمونه کوم ډیر کاني کړی دی، نور مې ډیر شي کاني کړی دی. خو چې اول سم ټول کاني کوم کړی دی، تور چې نه دا غنډي کړو سپاري شاسن چې ما
او بس نور غانی خو فکر دی نن دې دوه د شپه دا چې تعالی نن تک اول ما بچا دا ډیره خو فکر دی د غزل نو زما خو ټول غانی مینوال خو خې او پر ځکه چې سم کومه خو په مینوال ځکه ما خو خې نه رفتیا مینوال دی خو خې نو مونږ دلته خوړه هم لرو شیر احمد مونږ تاسو ته پاستا په خې پاستا د کله خوړلې ده تا خوړلې خو به دا نه خو چې نو ته باید څنګه خورې دا دومره اوږده لاره باندې که در ولېږو خراب شي په لاره کښې تورخم لاره بنده ده څنګه به در رسېږي تا ته بې شک بې شک چې راغله انشاءالله بیا به در ته څه دې خوښېږي د افغاني خوړو کښې څه دې خوښېږي چې وخورې او مننه ما وویل چې څه دې خوښېږي چې د افغاني دا خواړه چې دي که نه دا فوډ افغاني فوډ څه دې خوښېږي ماشاءالله لکه نو ما ته پاکستاني خوړو کښې څه خوښېږي پاکستاني کښې نه ما نه پوښتنه کوم څه دې خوښېږي ما یو شی خوښېږي نوم مې نه ده زه خوړل مې ډېر دي نوم مې نه ده زه د چرګې غوښه پکې ده خو نوم مې نه ده زه داسې د چرګې غوښه ده کړی د کړی کړی کښې هم نه ده چش کورته کوزې غوندې چې شی چې اکې اچولي چکن انډي چکن هنډي مې ډېر خوښېږي او والا اوس مې دومره چورتونه پې وویله بالاخره چې شادي جان ما ته وویل چې بس چکن هنډي ښه نو ما چکن هنډي خوښېږي تا هر څه خوښېږي ما غیر د چکن هنډي نه بل شي نه خوښېږي هلته ښه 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 خوراک خو دی نو ښه ده چې د سندره په هکله د موسیقۍ په هکله وغږېږي څومره وخت کېږي چې د موسیقۍ ته راغلې یا د موسیقۍ ډګر کښې سندرې وایي څومره وخت کېږي زما تقریبا درې کاله وکړي درې کال ښه ده یو ښکلي زمزمه در څخه واورې یو سندره که لږ څه دوستان ته زمزمه کوي خپله خوښه بلکل بلې نه بلې اجازت دی ستاسو مهرباني مهرباني آشنا چې په واده دی اعتبار کم کنا هیرانیم چې بیا دې انتظار وکم که نه آشنا چې په واده دې اعتبار وکم که نه هیرانیم چې بیا دې انتظار وکم که نه واه واه ډېره مننه واده دې کړی دلربا جانې نه نه وده مې نه دی کړی وده نه کوم ښه مینه دې خو دې کړي وده چې نه دی کړي مینه خو دې کړي خپلو مینهوالو سره مینه لرم خپلو نه یو چا سره که نه چې واده لپاره دی چې مینه ورسره کړي وده دپاره خو مې فلحال مینه نه ده کړې خو تصمیم لرې چې دا کار وکړې مینه واده دپاره خو مې فلحال مینه نه ده کړې نه ما چې پلان نه ورته لرې چې مینه وکړې دې واده لپاره نه نه فلحال خو نهرېده مې نهشته نور ته سوچ نه کوم فکر نه لرم ښه ښه که داسې لږ لږ به دې سوچ کړي که نه دغه د ژوند لپاره د واده لپاره څوک انتخابوي څه رقم ته کرکټر باید ولري داسې د مشران متل کوي که نه وایي لورې ته غواړې که بخ خو زه د خپل قسمت نه یم خبر دا قسمت چې دی دا بیخي داسې پټه خزانه وي که نه نو موږ ته داسې آیډیا نه کېږي ما ته معلومات نشته داسې چې پته نه څنګه نصیب به وي خو د الله تعالی نه ډېر ښه توقع لرم ډېر امید لرم چې ښه نصیب او دا ښه نصیب خو څه رقم ته نصیب وي که نه ښه نصیب کښې خو بیا راځي چې څه رقم ته باید وي دا ښه نصیب څه رقم ته ځان ته غواړې نه چې دا چې رښتیا راته ونه وایې نه دې پرېږدم رښتیا به راته وایي چې څه رقم ته یي د نصیب کښې څه رقم ته کسې ما چې دا نصیب کښې که نه د ستا نصیب کښې تقدیر کښې چې څوک وي دا به څه رقم ته کسې څه رقم ته غواړې چې تا نصیب کړي داسې دی چې ټولو نو پیله دا دی چې
پنځه وخته خستم بس کې پنځه وخته نه شپږ وخته زما په نکته او تا غوند شپږ وخته لمونځ وکي تاجک مزم کې دین هم لري او زه مسلمان یم خو په لکه ماشاء الله نو په نومو موږ مو کو خپل دین ته په لکه په چې وو په لکه دین دې کې کوي څنګه په وړاندې کې نه دسې وي او ان شاء الله شریک کی مونږ سره شیر کی مونږ به پیدا کو بیا پر او پیدا به کو کنه تاسو ته سره به شیر کو چې شیر کې نو زبې درته پیدا کوم په دغه خواص په دغه کریکټر باندې تاسو زبې داس لاس وخت لمونځ به کېدس څوک به درته پیدا کما بالکل ضرور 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 مرنه دلبا جان لک ټوک ټکاله خو دې چې خفنه شم نو مونږ تاسو خبره به هم دوام لري او دوستانو تاسو دلبا ولې د سپره خيسته خاندې او څومره خوږی خوږی خبرې کوي او مطمئنم تاسو سندري کني ویلې دلې تاسو سندري هم وګره دلبا جان او دلمر تلویزیون لاري هم سندري خبريږي او خوان تری واخلې دې سندره څخه او مو خزر نه کی چې د میته لار شو مجبور شه د ما واخلو او د مینې ورسره بیا هم سره دل ربا په خبرونه کی وی او د مینې عاشقې خبرې پات شوې د خوند خبرې پات شوې نور خبره به ورسره کوم او زر بیرته راګرځي ستړم چې دوستانو لپاره به خام خبرونه ده او په دې هله چې تر دې ما تاسو د خبرونو څخه خوند اخی سی او په خبرونه کې موږ سره خایسته خولي دلربا شته او خپل خبره ته دوام ورکو ور سره بیا هم ستړم چې دلربا جانې مننه خوشاله اوسه او تم خوشاله اوسه آباد اوسه د خواته د گیټارې کې د خپل مغګولې شي یا دې ګورشن لپاره ده تخلق لګوغه غوا چې موږ یې ماواز باور کنه نشم غوګولې دومره خاص کوه مونږ ته خو د شواز خې بسلې شي کده आवाज هم نشي بسلې ته لاس پتیر کده دومره خاص ته خو ارمونیم لګلګ غوګولې شي ډیر ښه ډیر ښه کده خپل از د کړ پاک لوي ایجوکیشن په حق لا څومره سبق دی ویلې دی سبق چې مې سبق سره مې دومره شانت دا چې سبق په پاندېمیک کې په کوم ځکه چې فیر طرف ته لاړم خو زموږ فیملی چې دا خلک تعلیم سپورټ کوي زما چې کومه تعلیم کې راس نه وو شوق نه وو ښه تا په تعلیم کې شوق نه ده ما هم په پخلی کې دا کوکینګ کې نو تا هلته شوق نه ما دا کې شوق نه څنګه دا پخولای شي ډوډۍ موډۍ پخوي کور کې کنه والا چل به زده کوم اوس پر ازم افغانستان کې چل به زده کوم او شیر احمد شته دلته شیر احمد باندې هم یو سلام وکم دلته تا ګوري خو ته نه ګوري سلام دربا جانې ښه جوړې سر الحمدلله مننه تشکر یو جهان مننه تاسو څنګه ښه الحمدلله شکر درته وای چې تاسو په خبر کې استه او کله په خبر نه بیرون د فعلاً د کم ځای نه خبرې کوي زه کله په پېښور کې کله په اسلام آباد کې کله په کراچۍ کې نو زاید معلوم نه ده زاید چاته ونه وای شیر احمد درانه شي وای زه په خلای درته زده کوم کنه نه شیر احمد نه بوس کوکینګ زده کوم په خلای به زده کوم او کنه سبا چې ودا کوم میړه بره دل چې په خلای او په خلای باندې راځي کور نه به مې وبس بیا بس او خو بسکټ ورکه کنه ما په دا خبره کړې بسکټ ورکه بسکټ عمر ویلې وای چې لکه دې جونې او میرمنې دې مو په خلای نس دکې وای ځکه چې بسکټ دې ورته ورکه د کله به بسکټ ورکه د بازار خرڅ پیدا کی کنه بسکټ هم شته تیار تیار شته بس دغه ورکه هغه به خوري ستاسو شاګردي به کوم په خلای به در لیست ته کوم کنه مسر به ملت کړی کنه او ولنه ولنه مونږه خدمت دې دې دینه معلومه چې اوس دې میډین نه ډارېګه ته
ها د خاون نه اوس ډارېږي کدا راشي څال به ما د خاون نه ډارېږي اوس اوس ډارېږي کراشي څنګه به ترې ډارېږي او نه پکار دی چې څنګه زما زو رور لرم د سې زما کو کې مطلب رندار دی نور به هغه په پسې زما د مور خدمت به کوي ځکه چې زما مور خپل بچی چې ستره نو هغې به دا یقین لرو چې سبا به دا زوی پسې دا به ما سنبلی او د دې کور والا به راځي هغه به مونږ سنبلی زموږ خدمت به کوي ځکه چې اخر پښتنه یو که نه بشک او د کور کارونو کې کوم کار ښه کولی شي ښه نو ځان ورته به آهسته آهسته خیر ده پخلی هم زده کړه چې خیر سره بس یو څوک راشي وده در سره وکړي د کور کارونو کې کوم کار کې ښه لایق یې په لایقه په سیکل چلول مې ډېر خوښ دي دا خو د کور کار نه شو دا د کور کار نه شو که نه زه به زه درته وایم چې د کور کار کې کوم کار کې ښه یې ته وایې چې سایکل چلول مې ښځه دي ځکه خو درته یم چې واده نه کوم که نه ډرایو هم کوي بریک سره کوم ته نسې بریک چې نیسې که نه که څوک دي مخې ته راشي نه هی څه مخې ته راشي ټولو نه مخکې ورته رورورورورداسې ښه سټپ بای سټپ بریک ورته نیسه داسې ښه ده شیر احمد هم څه ویلې دي ډېر شوق لرم سیکل ریس سره ډېر شوق لرم داسې بایک بس شوق مې دی اوس مې خپل شوبې سره ډېر شوق دی سینګینګ سره مې ډېر شوق ډېره مننه دروبا جانې زما پوښتنه دا وه چې په پاکستان کې دغه ناروغۍ څنګه د ورځ تر بلې کمه شوې ده او که په زیاتېدو ده او خلک څنګه دغه قرنطین مراد کوي هلته که نه بلکل پاکستان کې خو داسې دی چې ډېر تر خلک چې دي هغه وایي چې کرونا نشته داسې ده چې حالات دلته ډېر ښه دي او خراب هم دی په دې کې زموږ ملک مشران په څوک کې دا د الله تعالی د غړې دا کار دی چې ټول خلک خپل خیال وساتي احتیاط وکړي او دې مني چې بیماري شته یو الله تعالی ختمولی شي بله بله او دې څنګه چې تاسو قرنطین استئ په کور کې څو میاشتې کېږي نوې سندرې دې جوړ کړې کمپوز او نوې سندرې مې جوړې کړې دي انشاءالله اختر ته به والو سره وشي ډېر ښایسته سندرې دي ومېتلم چې ټول د سلګ کزم زما ورته وکي د نوې سندر څخه دوستان ته چې دوستان هم واوري مونږ هم واوري د تاسو خکلی اواز څخه خکلی سندره نوې سندره خو دا دی چې هغه به تاسو اورېدلی وي که نه زه ستنې جنکۍ یم لالۍ مې که نه فرنګ دی هغې دا ماته پخه کړې ده هغه په ساده کښې شوی نو دا ماته په سیکوینس کې ښه ښه ان شاء الله اوري به خو زمزمه کې نو وا به ورو که شرمې کې زبا مخ پټو نی سم در څخه زبا نه در تا ګورم مونږ نه ګورم مونږ نه در تا ګورم زبا زبا ولی شرمې کوم زبا پل پل سر دومره شاپ لرم دومره مینا لرم حد زبا مینا ګوره دوستان خه دقیق ورته ګوره چې تاسو ته دلربا سندره کې زما خپل کار سره مینه نه وه زه به دومره وختي نه پاسېدم زه نهه بجو نه ناسته یم ښه او د نهه بجو نه دوستان تر اوسه پورې تاسو خپل پام وکړي آفرین چې ده ته به یو سر ایوارډ ورکړو که نه یو مډال باید ورته ورکړو ښه اوس به واورو تاسو څخه زمزمه ز سپینه جنکۍ یمه لالۍ مې غنم رنګ دی جنګ دی بیا د سترګو جنګ دی بس دومره ښه دی ښه ځکه چې مخکې کور کې ناست یو ریسل نه کېږي هر څه بند دي لږ اواز خرابېږي که نه چې څوک درپسې رانه شي چې اوس یا جارو درپسې راشي چې څه کوې غلې شه همداسې ښه ده لږ لږ ښه دی د ریهرسل هېڅ کور کې نه کوې ته کور ماته دی چې ماته کور دا دی چې زما فیملي غواړي د څوک فنکارانو کې نشته زه شوق لرم زما کور باندې ماته ډېر پرابلم دی د دې وجې نه زه کور کې دې طرف نه ډېره سایټ ته یم موږ د دس خپل بس قرآن مجید تلاوت او بس الله په لارې کې نو
نو زه او پټه لار در تکه ما څخري ارسل پکې کیږي هغه بزه د دمینه ورسه تا ته وایم ډیر خلاره ده او د ارسل لپاره ډیر خداست مو چیغه چې هم پکې وه څوک نر باندې خبرې کیږي ته ارسل کې ته څه کوي نو ان شاء الله چې ریاست به هم خل کوي شه کلی کلی سندره پراتون کې وای بیا هم نو اوس زو د میتا دلباجان کی اجازه دی د میتا بلاړ شو او د دمینه ورسه بیا هم تاثیر یو او دوستانه مونږ سره پاتې شي تاسو هم د خبرون څخه خوند اخله ټوک ټکال لرو او خګي خګي خبرې دی دلربا سره نو وزو د میتا جام خرغلاز دوستان المر مخام خبرونه په دې هلجه د خبرونه څخه تر دې دا تاسو خوند اخی سوي او ستړي نشي مونږ سره به هم په خبرونه کې مونږ سره دل ربا د تر دې مو ډیر خې خې ټوک ټکاله خبره ور سره لرله بیا هم ستړي مشه دل ربا جانې مننه خوشاله اوس او مننه ساتخه کومه سندره د چتا باندې خنه لګي خپل استا کومه ټوله سندره زکه خلک چې زما په بینوالو ښه د مهنور کوم سندره در باندې خینه لګي ولا هغه ټول سندره په مخې لګي د چا در باندې خینه لګي ټول خې لګي د سفل الوس د سي اټس نشته چې په مخې لګي خانو چې زه درته وایم د تیوان سندره در باندې خې لګي هغه چنې سندره غاړې شې دی کوم تیوان یو چنې سندره غاړې دی سنه مېدم تیوانی نوم ده کنه د سندره مطلب درته وای ما چی چاو چاو مطلب ده د سندره نو وسنه تیوان او ولا چتر سبا ساره پرم چورتو نه وه کته پیدا کې دا می زړه نه را وسلې دا سندر غاړه دا د خوخ ته دی په وخت دی ما چې د سندر د اوریدلې دي کله کنه نه ټوکې مې در سره وکړي ټي ون په نامه هیڅ کوم سندر غاړې نشه که دنیا کې کوي هم نو زه پې خبر نه یم تم پې خبر نه ما کېږي چې ته وپېژنې کنه ځکه تا ویل چې د ټولو سندر د خوښې داسې څوک نه شي سندر د خوښې نه شي د افغاني سندر غاړې کوم سندر غاړې سندرې ډېرې اوري ټولې سندر غاړې ښې دي او ټولې چې په ټولې تکړه دي افغانستان خادسه کومه افغانی سندره شته چې تاسو دای خوندر کې ډیر کومه سندره ده ټول خې دي اوس مې فل حال داسې زین چې سندره سي تا ټول سندره خې دي ټول سندره غاړې خې دي ټول سندره خراب نه دي څه چې امکان لري چې خراب سندره نه یم دڅ خونه خراب ته به خراب نه وای کنه اوس خراب نه دي ذکر کیږي نه نو شو ټوله ته خوي نو خراب کلمه نو پیس نه وای خا خیر دی خبر نه به کتیر شو بیا به راشو خاون ته خاون به بر کې فکر وکړو نه نه ده خاون پکله دی بیا کوم فکر وکړو کنه څنګه خاون پکله دی بیا کوم فکر وکړو کنه تر دې دمه انشاءالله بس اتمنه موږ سره شریک چې مخ ما خبر وکړه چې موږ به کوخه کو چې تاله پرې یو خو خاوند پیدا کړ چې ستا په خو خوي او رب شو بل خبره ته زموږ شیر احمد هم مین شوی دی پام دی ښه دا
شوی دا بچا الله خوشو او خدایم زل لپاره ماین شوی کومره سټ ماین شوی او والا ماین تو خوشتانو وادم هم کړی دی بیا ماین شوی مته یو لار راوخه کنه درو با یو لار ورته خو دا څنګه وکی صبر کې څه وکړ ما تا لپاره اغم دی خو اغم دی خو ماین شوی ما اند کته خو تا چار څو ګوري کته خواته ماین شي تر څو چې ګوري څوک پاکستان ته دي څوک کته خواته دي دا زمونږ عادی هم بس هم خواته منډي وي دا به څنګه شي دا چې پهلا پات په خلی چې لوخي بیا به دې ته مشکره ما سینما ولې نه خیم ترا ته یادونه وکړه چې کم خواړه ستا خوخي کم مشهور خواړه د پاکستاني د افغانستاني د نور هیوادوي زیاتمن تا ته خې دا به زهر درته پخې بیغم وسخه چې زهر تر غوړ درته پخې اوس نه نه لا دې کې تا د پاره خو ډیر خسته خواړه به تیار وخت چې دا عمر چې دی عمر عمر ستانه ډیر سخت پښتنې کوي ډیر سخت سخت واده د والندې کړي څو خواده کوي کنه اوس ما په سره واست وایته مې ان شوی مالو زم مې ان شوی ما نه نه خیر پختنی کې کنه ګوره چې دا موږ نه دسی پختنیونه کې زموږ کتون کې به وای هغه هم دسی ذهن کې دا خبره راځي چې د لوبا څه فکر لري څه نه لري نو د پی بي سکرین په ذریعه زموږ مینوالو ته آیډیا وشي او موږ خبر شي چې څنګه ژوند لري څنګه وخت لري څنګه د کوم فیملی سره تعلقات لري څنګه کورنۍ دا فیملی باندې دا بله بله نشته او د عمر جان په غږ باندې تاسو خو سندره اوریدلې دي کنه دا ډیر خسته سندره هم لري ته تا تاونه ویل چې عمر علي خمن هم یم دا ټول درته وای چې هنرمندان څوک کوي ته یې عمر یاد نک خپه شک یاد نکړم نا عمر ورته سندره وای زو به نه بالکل دا خبره صحیح ده چې سندره وای توجه چې وزه سندره کوم نو ما فشار لوړ شو لکه جګ شو د په خاطر زبای دی منډو کم یا وب مخ باندې و هم او تر هغه وخت پورې تاسو لاړ شئ د مې ته دوستانو د مې نه بیر تر اگرځو دل ربا موږ سره په خبرونه کې شته زر راځو بیام خرغلاز وسارو لمر مخام خبرونه ده په دې هیله چې در دې د ما خبرونه څخه تاسو خو د اخی سیو بیا هم مون سره دل ربا په خبرونه کده بیا هم دل ربا جان ستړي مشه چیرته منه خلاص ښه شکر چې خی او بیا هم رازو البته کارو بند بلک سوغه کې ودسې پلان لري چې افغانستان ته راشه او کنه ضرور لازمی بر ازم زکه چې افغانستان کې زمون مینوال دي او زمون خپل کور دی افغانستان او موږ ټول پښتانه بیسیکلی یو افغانیان یو ټول پښتانه نو زړه خو مخه مخه کړی چې راشو نو ان شاء الله انتظار وایو چې موږ د لنګدې څخه دلته په افغانستان کې وګرو مینوال هم موږ چې په ژوندۍ باندې د خبرونه کې راشي او کینی او خپل د زړه خبرې دي ټول مینوال سره شریک کړي او خدای چې په دې حق هم دوستان ته معلومات ورکړي واړی چې د افغانستان درغړ سره هم کوم سندر وکي بالکل او دری سندر هم کولای شي دری غږیدای شي فارسی باندې هر حال پرته د سې زبانی یاد نه دي او بالکل کولای شي ما از پروګرامونو ته زم بودونو پروګرامونو ته کانسټا شو ته نو هغه کې اکسټر لایف پروګرام نه د سلګ لګ فارسی باندې پويګه او کنه هغه کې دې شي لګ لګا ا په فارسی خو مکمل پويګه ما غږیګم چې رم د لاسم خو دا چې وای چې تور سیدا باندې خو پويګه چې تور استي څنګه چې تور استي څنګه یې کنه مطلب او څنګه ما چې جواب راکنه څه وای
زواب کی څه ورته وای پویږي ولې تاسو دا ته تړي نه کوم چې ته مو پرې وخاندي نه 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 ته یو ځلې وای ترڅو چې ونه وای چې تو رسیزه درته وای ته زواب راکا شرمېږي پورې یو لس تاسو سره شیر کوم یې زده کړم کوم به شیر کوم به به تاسو سره مې ځکه چې عمر ما په لونه خاندي دی و چې نه تاسو تا مخ ته بچ سره خبرې مې پر صورت تا چې هارمونیم غږول شي او هارمونی اب څنګه اصحاب خراب د سره کنت ما غږی ها ما چې هارمونی اب څنګه زړه تنګیږي کنه چې د می سره کنت غږی ته او زکه چې زه شانت لرم ور سره او زما رب سره دې شانت رب استاد په اوس کې چې رب استاد نو لکه دې کوم از ما د خپل فیلډ سره د شوب په هر انسان ته چې یو کار کې په سي مې نه یو کا کې نه کولی نه دی پکا چې کې نو په کار دې چې کوي تی او ډیر ښه وقین ډیر خوږی خبرې دی او ډیر خه مجلس مو وکړو دل ربا جانم او خدای چې اساس ښه اخیری پیام دوستان ته او ورو د افغانستان خلق لپاره څه ویل لري زه دوه لپاره دا ویل غواړم چې زما د خپل ته د مینې ستاسو سلامونه چې چیتم لره وبر او خاص کر چې سفر دی هو ته هم یو جهان مننه ټول ته یو جهان مننه چې ما دومره لایکې دومره کې دومره کم ټیم کې دوه ما ته دومره عزت دومره مقام ما ته ملاو دی نو دا ما ته منوالو د لاس دی افغانانو د لاس د نو د لاس پاکستانیانو د لاس ډیر زمون مسافر دي چې په بهر وته دي او د لاس ټول ډیر ډیر شکرګزار یم ان شاء الله زو افغانستان تم راځم افغانانو ته زه چې زه ټول سره دې رم وینم لاره ما ټول کینوالو د پنه چې لا مخ اوس پرې چې ما کوي کاني کړي دي ډیر ښه کاني کړي دي زه مخه پتی کړ لرم چې زه د سیت کاني کوم چې بیا دې زم شرانو ته زم راتلم په نسل ته یو میسج پاتې شي او هغه نسدو از د کړو کې زاپو شي ایکسپیرینس کې نو ان شاء الله دونه پر نو کوم څه ښه ښه او ډیره مننه ژوندې اوسې آباد اوسې کور ودان لدې چې موږ پروانه ته حاضر شوې او دوستان ته د خپلې خبرې شریک کړې دوستانو په دې روسي شیبو کې د دلوباجانې خوري سندره وګورو او د دې سندره سره به هم موږ خدای پمنی کوو همدارنګاز موږ غا خوړ هم تیار دي شرم جان ډیر ډیر مننه ژوندې اوسې هغه کومه پاستا چې هغه هم تیار شوې د خدای شیر احمد په لسونه کې برکت واچو او زه خدای ډیر دنه خوشاله ما واه مزدار دي دروبالشت نه جديم خوانتي ناغسته او دروبالانه تازه پکې خالی چې په مونږ سره دا خوړل خیر ده تر اوسه د کورونا وضعیت خلاص ان شاء الله چې افغانستان ته راغله نو حتمان به د شیر احمد لاس خوړه ته هم خوري او تا ته به هم دغه مزدار مزار خوړه افغاني خوړه ته هرو نو د خبرونه ورسته شی بي دي د دروبخ کولی سندره تاسو وګوري او د دې سندره په وړاندې کول سره تاسو ترنه چوپړ څخه اجازه غواړم دوستانو علامه ملشه د خدای په مان کور ودان اله خېشي به درته غواړم تر هم مننه شي